السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو شاګردانو، په دې هیله چې روغ جوړ او سلامت اوسئ، په دې هیله باندې پیل کوو په خپل لوست. زموږ ستاسو د نن ورځې مضمون بیولوژي دی، ټولګی مو اتم دی، دریم څپرکی یا فصل، شلم لوست دی، او د کتاب صفحه مو ویشتم او اتویشتم صفحه دی، او عنوان د درس مو دی سرخصونه او ډیرښت. گرانو عزیزانو، مخکې له دېنه چې په نوي درس پیل وکړو، کورنۍ دنده مو خو انشاءالله راوړی. آفرین ګرانو زده کوونکو، کورنۍ دنده ضرور به راوړی، ځکه چې دا په ارزیابي او نمرو کې محاسبه کېږي. همدارنګه غواړم چې د نوي درس د پیل څخه مخکې موږ او تاسو تېر درس هم څه لوستی و ګرانو زده کوونکو. زموږ او ستاسو تېر درس ویایي نباتات و. ویایي نباتات هغه نباتات دي چې انتقالي انساج لري، یعنې زایلم او فلویم لري. دغه نباتات په نامجانو ځایونو، د ویالو پر غاړو، په ګڼو ځنګلونو او همدارنګه د تیږو د پاسه ژوند کوي. همدارنګه دغه نباتات د ځمکې پر مخ ډېر لوی ځنګلونه یې جوړ کړي وو چې ډېر نوې له منځه تللی، چې د دوی بقایاو څخه د ډبرو سکاره جوړ شوی. همدارنګه د دوی مهم ډلې موږ او تاسو لکه سرخصونه، اسلاکۍ او کلپموسس د دوی مثالونه راوسته چې نن موږ او تاسو یې د ده ویایي نباتاتو مهمه ډله چې سرخصونه دي هغه غواړو چې مطالعه کړو او تر څېړنې لاندې ونیسو. ګرانو عزیزانو، موږ به د دې درس تر پایا په دې وتوانیږو چې دغه درې موخه یا د درس اهداف چې موږ او تاسو لیکلی، دې ته به انشاءالله د درس تر پایا ورسیږو. موږ او تاسو به سرخصونه او ډیرښتې وپیژنو چې سرخصونه کوم نباتات دي او څنګه تکثر کوي. همدارنګه د سرخصونو څخه څنګه ګټه اخیستلی شو، انشاءالله دا مهارت به موږ او تاسو کې د درس تر پایه پیدا شي. همدارنګه د سرخصونو څخه څنګه ساتنه وکړو، یعنې دغه ذهنیت باید موږ کې پیدا شي چې سرخصونه یو له هغو نباتاتو څخه دی، یو له هغو ګټورو نباتاتو څخه دی چې باید ساتنه یې وشي. پیل کوو د نن ورځې په درس باندې سرخصونه او ډیرښتې. ګرانو زده کوونکو، سرخصونه بې تخمه نباتات دي. سرخم نباتات دي بې تخمه. بې تخمه نباتات دي چې د ویالو پر غاړه، په نامجنو ځایونو او همدارنګه په ځنګلونو کې پیدا کیږي. دا نباتات اوږد پاڼې او ډنډرې لري. اوږد پاڼې او ډنډرې لري. همدارنګه د دې نباتاتو ریښه یا لاندینۍ ډنډرې د رایزوم په نوم باندې یادیږي.
لاندینی دندرې د رایزوم په نامه یادیږي. ګرانو عزیزانو، دغه رایزوم د ځمکې لاندې دندرې په مخ فلز ډوله قهوه‌ای رنګه جوړښتونه دي. قهوه‌ای ډوله فلسونه لري چې دغه د دې ښکارندویي کوي چې دغه نباتات د ځمکې لاندې هم پاڼې شنې کېږي، چې دغه رایزوم نه چې قهوه‌ای ډوله فلسونه لري او د ځمکې لاندې پاڼې هم تشکیلیږي. د ډنډرو په وروستنۍ برخه کې تیغه لري. چې دغه تیغه څه دنده لري؟ په مختلفو فصلونو کې تیغه په پاڼو بدلیږي. ګرانو زده کوونکو، سرخسونه لکه نورو نباتاتو غوندې دا نبات ډیرښت یا تکثر هم لري. د دې نباتاتو تکثر په دوه ډوله دی. دا نباتات دوه ډوله تکثر کوي، زوجي، غیر زوجي. زوجي ډیرښت یا تکثر، همدارنګه غیر زوجي ډیرښت لري. همداسې چې پوهیږئ، په زوجي ډیرښت کې مذکر او مؤنث غړي، مذکر ګامیتونه تولیدوي او مؤنث غړي مؤنث ګامیتونه تولیدوي، چې د دواړو ګامیتونو د یوځای کېدو څخه زایګوټ لاسته راځي. زایګوټ څه ته وایي ګرانو عزیزانو؟ زایګوټ مذکر جنسي غړي او د مؤنث جنسي غړي د ګامیتونو اتحاد ته زایګوټ وایي. یا د مذکر او مؤنث ګامیتونو د یوځای کېدو په نتیجه کې زایګوټ منځته راځي. دا په کوم تکثر کې؟ دې ته زوجي تکثر وایي. اما په غیر زوجي تکثر کې د سرخسونو د پاڼو په مخ تیغې جوړیږي. د پاڼو په مخ تیغې جوړیږي چې کله دغه تیغې ځمکې ته وغورځیږي نو په نوي پاڼو باندې، په نوي نبات باندې بدلیږي. همدارنګه د سرخسونو رایزوم یا دغه ریخه ډوله جوړښتونه دا هم چې کله ټوټې شي نو هره ټوټه یې په نوي نبات باندې بدلیږي. یعنې غیر زوجي تکثر په دوو شکلو باندې دی. یوې تیغه
په نباتاتو په همدې نبات کې پیدا کیږي او تیغه چې کله ځمکې سره وصل شي نو نوی نبات لاسته راځي او هم د رایزوم چې لاندینی دندرې او همدارنګه لاندینی ساقه دی چون د ځمکې لاندې دی نو ریخانی ساقه هم ورته ویلی شو د دغې ساقې هم چې کله دا ټوټی ټوټی شي په نتیجه کې هره ټوټه یې نوی نبات رامنځته کوي نو راځو ګرانو عزیزانو موږ او تاسو وویل چې سرخسونه هغه نباتات دي چې بې تخمه نباتات دي تخم نه تولیدوي همدارنګه دا نباتات اوږد پاڼې لري اوږد پاڼې او ډنډرې لري لکه تاسې په کتاب کې د دې شکل وګورئ دغه شکلونه دي اوږد پاڼې لري اوږد ډنډرې لري همدارنګه دغه نباتات تیغې ته یې وګورئ چې دغه تیغه چې کله ځمکې سره وصل شي نو نوی نبات لاسته راځي همدارنګه د دې نبات د غیر زوجي تکثر په ډول دا دی چې د دې رایزوم یا لاندینی ډنډرې چې قهوهیي ډوله فلسونه لري هم د ځمکې لاندې پاڼې تولیدوي او هم د دې سوکې چې کله ټوټې شي یا دغه رایزوم ټوټه ټوټه شي هره ټوټه یې نوی نبات منځته راوړي همدارنګه زوجي تکثر هم لري چې په زوجي تکثر کې مذکر او مؤنث ګامیټونه سره یو ځای کیږي او په نتیجه کې نوی نبات رامنځته کیږي دا و ستاسو د نن ورځې درس او تاسو نن څه ولوسته ګرانو زده کوونکو موږ او تاسو نن سرخسونه ولوسته سرخسونه کوم ډول نباتات دي بې تخمه ویاعي نباتات دي یعنی هغه نباتات دي چې انتقالي انساج زایلم او فولیم لري اما تخم نه لري او همدارنګه د ځمکې لاندې ساقې لري ریښه ډوله ساقې لري د رایزوم په نوم باندې بل هم څه ولوسته وم لوسته چې دا دوه ډوله تکثر لري زوجي تکثر او غیر زوجي تکثر چې په زوجي تکثر کې مذکر او مؤنث ګامیټونه یو ځای کیږي او په غیر زوجي رایزوم ریښې که ټوټه ټوټه شي نوی نبات رامنځته کیږي او همدارنګه یې دې تیغې په شکل باندې جوړښتونه پیدا کوي چې کله دا د ځمکې سره وصل شي نو نوی نبات رامنځته کیږي دا و ستاسو د نن ورځې درس و ستاسو ته کورنۍ دنده در سپارم تاسو به کورنۍ دنده حتما ولیکئ ځکه چې دا په نمرو کې حسابیږي او په ارزیابي کې د کورنۍ دندې نمرې محاسبه کیږي ګرانو زده کوونکو تاسو په کورونو کې به د سرخسونو د تکثر په هکله څو جملې ولیکئ د سرخسونو د تکثر یا ډیرښت په هکله درې جملې ولیکئ دا و ستاسو نننۍ ورځې درس په راتلونکي درس کې به انشاءالله د زړې لرونکي یا تخم لرونکي نباتات به تر څېړنې لاندې ونیسو نور مو په لوی الله سپارم د خدای په امان